خله کوم سپیور سره ملاوی چې د جنې خله خوان دی ماته د جناولې اته نه بعد دلته صوبیدار طاهر وو چې دا د جنې خله جاسوسون لا سپیور سره ملاوی او د جنې خله خوان دی ماندی په جناولې او د جنې خله بچیلې په وړل ویس موجوده د شرخان په نوم څوک راغلی دی چې اج جاسوسون لګیا دی ادخکوم د درنه د نکم کوله ادخکوم د درنه د عزت تر وړلې په ناکامي لګیا دی اخلته زو یارو چې درې وره مې د پرده په ټکړه د سورات کیسه د پذی شوه څلورمه ورځ د پدغ شټیج نوم و خلکه دو ورته مې غلطي در شولې ده چې و لنګې په سار وي څوک و دغاسې وي که د کوم په خیانت پره مې ولیدم نو دو ورته ویې زه بیا جوته وم زه اخلته یارو چا محمد خان ته د سیادی کړې هات لړای دی چا صوبیدار طاهر ته د سیادی کړې جلی خل مانګې دې په جوړولې هات لړای دی دا څه ودا لور شو خدا وطن خود تو دی دا کیر خود تو دی نو کوما او مشونه او علماء کرام کتو څه نه کیسا سستا کرا و مو نه غټلا بیا یې مردا بنگړی رو کړی وی دا یغه مر پنګړی دی بیا دا لوستا اوچاوی ا مر یای چې موچا شټی ته نظر پرځته او ته د مو خبره کې چې بیا پسات شه د مازی توستا سړیته نه ری پچا بیا دا خپل پنګړی لوسی اتا اوچاوی ستای نو وې سوچ درته په وکه ستای میش چې ته دغه وطن نتلی د میش خوان دی مان دی په یبل بشراونه وی میش توس پاکی لالا وکرا میش توس د تربرا عزیز سرا تمزکا مراوی خوتای د پلور دی نی کده کرنا وی استلی پا دی نایم نوکو دولتا مالیم نا مالیم مرشوی پا دی نایم نوکو حکومت د سله مریانه بعد ډېر ډېر شوی دی چې میز لیکلی دی د سله مریانه بعد اتغه شهیدونه د کامه بچونه په وینه سره نوست کې سول درته کچې د دغه کوم اتغه بچونه وینه خار سره کې سول درته کا چې دا د مانګې بنگړي چې په قرضای زار خرڅ کړی دی اته یې پوره ختمی نه کو چې دا ځای نه کې دورتا خبره د ګور د بیچي اته جنې خل کوم مشوره چې کله د ګور د بیټ په مانشه خبره کړې دي دغه غوله نو په یوه نیم مشر شه بیا ته ور دی ولې پات خو سره د شراج سره جنگی دي ګور بیټ د تحریک طالبان د پنجاب امیر د اومنی مزر کسور قاتل عصمت الله معاویه چې د فوجون یې مړه دي منیشترون یې مړه دي اوان یې مړه دي چې د پنجاب د خورې بچای و پرې یاست خپل لوړ دلته تا د مش په وینه باندې ګور بیټ ختموي دلته تا د مش کوم ته بیا نوې جنگ وروړل غوړې دای مو ته ویایي چې په نسی ته وشایا د درې ورځو سلمر نه بیس لګیایي د زرنواز بچای دلته پرته شهید دی خدا د ورتې بدمشون خلق دا د دې انټیلیجنس ادارې د عدالت د قانون د عین اډه داری چې یو سړی ته پنسی شوی وي او د یخ پلور ورر شهید وي یا مړ وي بیا یې هر دیدان ته ورته نوري نو د زرنواز یو بچای په جیل شه دی د سې ورځې نه دا کوم مطلباز نه کو خدای یخ سوال ته سنجیده نه دی میش ا د شتیج نه دا ته ویایي
چکچیره ده مرکڑای وی پا کمر ده لنده کڑای وی ده کون ده پیغام ورکا چه دامه مرده خو کمر ده ندائی بیمیل بیاها خبار کا او ده بچه روح والا مرده دولتا بلا خبارا دلیار بنده والا وشوا چلیار پولیس بند کریه دی پا پولیس شه بنیسای مروات وزیر دوار ده مو پشتین ورر دای زوتا تسول کو چه دا کوم سا غوری امن غوری آیا دل جلی خیل داو چه پلیسی ده سعودی ده پورا رتلال دوی پرو دالو لگی پروتا آیا دا ده پلیس اولا نساری نانا دی کک شوی اے دیخ دے میش دوی تا آئی چه دا کم لگیا دے چه پا جلی خیل شو بدعملی وی نو پا بانی شو بدعملی وی پا لکی شو بدعملی وی تسرنگ نمو تا رو مخشے خدا دے وردے بدمشون رو مخشے کا چه چا دا امرا دی خلیرو دا امرا وی خدا خو میں زیائی ورے ریتا مارو مخشے کلا مزید دا تنخے دا نکارے دا دیپیو دمرا بے اختیار آدائی چه دے کلاسکور اختیار نشتا بے سرا دا دے امائی دا عیسائی سی بادور چه دا تا میسیجو کو نو دائی بے دے لیارے بندوی لیارے خونا خلق آئی چه ایٹم یہ جوڑ دائی میش لی دائی نا دائی ایٹم یہ زائن نیوالی دی دا پلاکینہ ہو دے دا کم چاوی ہو مخشو دے سیا خاما پا پلاکینہ بندے پلاور بندے پگلے بندے دا کن نپسٹ چلے روشا کدے دغ ملک بچائیے گانے کدے دغ ملک شہری وی چکلا تو تاخیر وی کلا دے روس جگا روی کلا دے کشمیر دے امریکا جگا روی بیادا پشتین بہادر کم ہوی دا غیراتی کم وی خوچکلا دے خپل زیوریر ہا گوڑے بیادے شدگردی نو دا دے دشتگردے دا ٹپے دے مزید نہ چلی ملگریے